نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك صدق الله العظيم سورة الانشراح مکی سورت کی دا نبی علیہ السلام دا ہجرتنا اڑان دے نازل اعتبار دا ترتیب قرآنی سلاسلون نبی دی نازل دو پر لحاظ سردا سورت دولسم دی سورت تا سورت الانشراح ہوئی زکاة چی دی سورت کا شروع کی لفظ دا نشرح چی دی انشراح نماخوز دی اغا ذکر دی سورت کی یورکو ات آیاتن دی مکی صورت کی بنبی علیہ السلام اللہ پاک کے انعامات بیان شو بدی صورت کی ہم بنبی علیہ السلام اللہ پاک خاص انعامات بیانی بدی صورت کے اللہ پاک نبی علیہ السلام تا دا شرح صدر ذکر کے نبی علیہ السلام نا دا بوجھ کمی دو ذکر کے دا نبی علیہ السلام مرتبہ اور اچت شان ذکر کے او نبی علیہ السلام سر اللہ پاک دا سختین بعد آسان کیا وعدہ فرمائی او نبی علیہ السلام تا اللہ پاک پر ذمہ داری دا عبادت فرمائی پدی صورت کی دا شرح صدر ذکر دی نبی علیہ السلام سینہ مبارکہ سلور پیرے سیرل شوی چاگیت طویلی شی شق الصدر ابتداءً کلچ دا حضرت حلیمہ رضی اللہ عنہ پنگرانے کی نبی علیہ السلام کو چی عمر دکالا یا دنیم کال دخبل رضائی رور سرا بہر پٹو کی پزنگل کی دی کی سپینو جامو کی بکسان راغ رہی او نبی علیہ السلام یہ سملو نبی علیہ السلام دے سینہ سیرکڑا زرے تیرا اویستو اگے سیرکو دوینی گٹو ٹیتی اوبر زولی حدی وقتی چکل دیدا نبی علیہ السلام سملولو اور سینے والا سیری کڑا دا رضاعی رور پا منڈا منڈا باندی کور تلاڑو اور رضاعی پلار او مورتی دا نبی علیہ السلام وینا اکڑا اگی زرزر رالل چی دیرا رسیدل جبریل علیہ السلام و میکائیل علیہ السلام دا نبی علیہ السلام سینا سیرلی زل سیرلی داغین تور دوینی دو ٹوٹے ورزولی او دوبارے والا بیا سینہ گندلی ہم وا سینے والا سیری کلازی سیری کو دو دوینی ٹوٹے تی ورزولی نبی علیہ السلام تی او فرمائل چی دا دوا کمی دا وینی ٹوٹے من ورزولی دا دا شیطان ایسا وستا پا دی زرکی اغم تی ورزولی او دیتے تسلیم ورکا چے منگا دو فرشتین اللہ پاک دا طرفنا جبریل علیہ السلام او میکائیل علیہ السلام او بیاد نبی علیہ السلام ظلم مبارک و سینہ مبارک دے دووری بکوبان صفا بن زلا او بیاد سینہ رامن دکڑا نبی علیہ السلام روغ جوڑ پاسی اولنے شق صدر دا دو بنی مکالو عمر کشو ویم پیرا دا نبی علیہ السلام عمر چے تقریباً 10 کالو پدی وقتی بیا نبی علیہ السلام تا تغطو پر اشتراغ لی دا نبی علیہ السلام سینہ مبارک کی سیری کا ظلم مبارک کی ترا اویستو او داغین بیا اوبرزول او بیا نبی علیہ السلام تا دے فرشتو کو فرمائل چی دا دا لوگو ٹوکو چکم مادوا اغم استاد ظلنا اوبرزولا ذکر تا پیدا دا لوگو ٹوکو دا پارا نہیں تو دا قیامت پوری دا طول انسانان دا پار اخیری پیغمبر دا ذمہ دارستا دا لوگو ٹوکو آغا مادے تینا اخرزولا دریم پیرا کلچ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمر سلویق کالشو او نبوت تا ملاوی دو نو پدی وقت دا دو فرشتے راغلے او دا نبی علیہ السلام سینہ مبارکہ او ظلم مبارک کے سیری کو او آغا نبی علیہ السلام سینہ مبارک او ظلم مبارک کی اوینزو او دوبارے بیا بن کو دا دریم پیرا سیری کے دل تدید پارا چی دا وحی او دا اللہ پاک دا طرف نکم علوم ملاوی گی چی دا دید پارا پکی صلاحیت پیدا شو
د نور نه ډک شي دا ته به غټه ذمهداري ښودلی شي نو کله چې نبوت میلاوېدو یو پیره شق الصدر په دریمه پیره دغه وخت کې شو څلورمه پیره شق الصدر کله چې نبی علیه السلام د معراج سفر راتلو جبریل علیہ السلام و میکائیل علیہ السلام راغلل او د نبی علیہ السلام سینه مبارک کی سری کا زله مبارک کی سری کو هغه په باندې وینځو او دا غي نه بعد یې بند کو د دې لپاره دا سینه مبارک او زله مبارک سری کو چې د معراج په سفر کې بتا ته عجایبات مخ ترازی چې دا غي تلیدلو د مشاهده کولو استعداد او قوت ستا پزره کې پیدا شي کله معراج پښوخ ناشنا واقعات نو داغي استعداد او قوت پکار هغه قوت د پاره نبی علیہ السلام سینه مبارکا شق الصدر په دې سلورم پیرا الله جل شانه دا شق الصدر سلور پیری د نبی علیہ السلام په خپل عمر مبارک کې شوی بیا په دې کې الله رب العالمین نبی علیہ السلام ته فرمایي چې ستاسو تذکرہ او ذکر به مونږ وجود د دې آیت کریمه نه د بریلیان یو اولاد دا غنوم د غلام رسول سعیدی د دې آیت تفسیر کې په تبیان القرآن کې هغه وی د دې نه معلومه دا شوه چې د نبی علیہ السلام عید میلاد النبی به معنا وهلی شي او بیا د ځان یو قصه کړې ده وی د نبی علیہ السلام په عمر کې په کال کې به یو پیر داسې مجلس جوړېدو چې هغې کې به داسې میلاد مناوي دا قصې کړې ده حالانکه دې دپاره هېڅ قسم ثبوت نشته دې سوچه دروغ ویلي عید میلاد النبی ابتدا 2504 هجری کې یعنې 600 او 4 هجری کې شوي او چا د دې ابتدا کړې ده د بادشاہ نوم دی سلطان مظفر الدین کوکری بن اربل دی بادشاہ د دې عید میلاد النبی د دې میلې ابتدا کړې 600 هجری بعد که مثال دا عبادت وی د نبی علیہ السلام د دور نه 600 کال پورې مسلمانانو ولې دا عبادت نه د شریعت په دلایلو کې هیڅ قسم ثبوت د عید میلاد النبی د دې میلې نشته او دا چې کوم بادشاہ کړی وه دا یو ډېر زیات اسراف کوونکي او بیکاره بادشاہ په تاریخ کې د حالات بیان البته د نبی علیہ السلام درود شریف ویل د نبی علیہ السلام صفت کول دا د مسلمانانو دپاره اهم عبادت مسلمان به په نبی علیہ السلام درود شریف وایي ډېر ډېر به وایي هر وخت کې به وایي ټیم ور نه مقرري او د دې سره سره کله چې روضې مبارکې سره خواږي نو په دې نیت به وایي چې زمانه په خپله اوري او کله چې لرې وي نو په دې نیت به وایي چې دا ورته فرښتې رسوي دا به د مسلمان عقیده وي نور د نبی علیہ السلام درود شریف دپاره خاص ټیم مقرر نه دي نو الله جل شانه فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرك آیا موږ نه وکړو کړي ستا دپاره ستا سینه ووضعنا عنك وزرك او موږ لرې کړو ستا نه پیټي او بوج الذي هغه بوج انقض ظهرك چې ښکته کړي وه کږه کړي وه ستا ملا ورفعنا لك ذکرک او اوچت کو ستا دپاره ستا ذکر فإن مع العسر يسرا پس یقینا د هرې سختۍ سر اسانتیا وي ان مع العسر يسرا یقینا د سختۍ سر اسانتیا وي فإذا فرغت فانصب پس هر کله چې ته فارغ شي نو عبادت په شوق کې کوه عبادت ته توجه وکړه وإلى ربك فارغب او خپل رب طرف ته توجه او رغبت کوه واخر دعوانا الحمد لله